زما بیرغ خو له رنګونو جوړ دی. ته یې دا تور رنګ د وحشت رنګ بولې، ته یې دا تور رنګ د وحشت رنګ بولې، خو ما ته سکون د تورې شپې راکوي. هغو تیارو ته ورته دی چې زما ډیوې سترګې پکې بلې او زړه مې پکې ساه اخلي، هر رګ پکې پناه اخلي. هغه تور رنګ د هغه ماښام رنګ ته ورته دی چې زه مې د خپل مین لارې پکې څارم. واه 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 واه. له هغو تیارو جوړ دی، په هغو تیارو کې چې زه او جانان مینه کوو او همیشه خبره سپینه کوو. واه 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 واه. مننه. دغه الوان رنګ، دغه الوان رنګ چې ته یې جنګ بولې او سرې خونکارې وینې ښکاري. خو نه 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 داسې نه ده، خو نه نه داسې نه ده. هغه زما له سرکو شونډو جوړ دی، هغه زما د ګلاب سړه رنګ لري. هغه زما له سرکو شونډو جوړ دی، هغه زما د ګلاب زړه رنګ لري. هغه د هغې مینې رنګ دی چې بېګا مې راته مور راکړه او د زیارت ها نڅاګره جنډه. مننه. دغه زرغون رنګ، دغه زرغون رنګ لکه زما پیغلتوب، لکه زما په سرلنۍ سترګې، لکه زما د مین شنه وترینه غېږه، لکه په شنو پاڼو کې د باران څو څاڅکي، لکه د خدای زړه سوی، لکه د خدای زړه سوی، لکه لطیف حسن. زما بیرغ زما پلو کې راشین، زما بیرغ زما پلو کې راشین. مننه.